دلوی او مهربان خدای پنامه. ماشوم د سولی راوستون کای لیکوال جان نگاسیک جباره د درخت دانش کتابتون جبالون کای محمد بشیر غفارزای. یو خزه لخپل ماشوم زره زنگل تولاره. هغه ولاره چه میوه راوش کوی. هغه په زنگل که یو ونه پیدا کرد چه میوه پخشه بیوه. هغه خپل ویده ماشوم په مځکه پریخود او خپله ونی تراوخته. یو بلې ټولنې څخه یو کس هغې ته نږدې راغی. هغه ماشوم ولیدلو. هغه حیران و. هغه له خپل ځانه یې وپوښتل، د دې ماشوم مور چیرې ده؟ هغه ځان ټیټ کرد. د هغې د غارې د زنجیر غږ ماشوم راویخ کرد. هغه ماشوم ته اجازه ورکړه چې د هغې له زنجیر سره لوبی وکړي. ماشوم له زنجیر سره د لوبې پر مهال وخندل. مور یې له ونې ښکته وکتل چې وګوري ماشوم یې ولې خاندي. هغه دا بیگانه کس ولید. هغه دومره ډار شوی و چې له ویرې د میوو کڅوړه ترې ولویده. نوموړی کس پورته وکتل. هغه وویل، مه وېرېږه، زه له ستا ښایسته ماشوم سره یوازې لوبې کوم. ښځه له ونې راښکته شو. نوموړی کس خپل یو زنځیر وویست او ماشوم ته یې ورکړ. هغه وویل، دا زما لخوا تا ته ډالۍ ده. هغه کس وویل، له خپل ماشوم سره کور ته ولاړ شه. خپل خاوند ته ووایه چې یوه سوله ییزې کلي ته ولاړ شي. ستا ماشوم ما ته آرامتیا راکړ. پای. موږ د درخت دانش په کتابتون کې ډېر ښکلې او په زړه پورې کتابونه لرو. تاسې کولی شئ چې له www.ddl.af څخه دا ښکلې کتابونه واورئ، ولولئ او دانلود کړئ.